ده دا په دې بلدیتي الیکشن تیر شو په غیب باندې یو نظم دی چې ساجيبه شان الیکشن او پته نه لګي دا وړې غړې دا ټول وطن او پته نه لګي دا ورل غرمن ماسوتن او پته نه لګي دا ولړ کوسي ته به یو تن او پته نه لګي دا سحر به یو شل مخام بر شل ته به وی پوسټرې او زین نه او په یو بل بل لګي دې پوسټرې نو دا چا چا نه کو دا چا په کې پیالې نه خوا دا چا غزر و دا چا په کې مولې نه خوا دا یو بوجه و دا بل په کې شکرې نه خوا چا را ته وی دا یو سړی په کې ډیبرې نه خوا او دا یو چنچن و دا بل دا یو چنچن و دا بل په کې تحصیل نازمان ولاړو سوک د جرنل نه سوک د یوت سوک د کیسان ولاړو دوال کان به نشپک به بوډاګان ولاړو سل اوټونو ته به دوه سوه کسان ولاړو هلته یو کلي کې د یو کور نه څلور ولاړو دوه زامن ورسره یې پلار او مور ولاړو نو هر چا د خپل لیډر نارې د زندباد وخلې د مخالف سړي چغې د برباد وخلې چا د پاټۍ چغې ایستې چا د آزاد وخلې او په جلوسونو کې چغې د فساد وخلې نو کلی په کلی چم په چم تنازه جوړ کړه او پر یو کور ار کوسه کې پتنه جوړ کړه نو دا الیکشن نه دي چې څوک پکې دوکه ونه کی چې زمیر خرص نشي او لار پکې پیسه ونه کی چې دا یو بل گریوان ونه نیسی لانجه ونه کی دا الیکشن خو به د سره بیا مزه ونه کی مزه خو دا کوي چې سر پکې په بل مات کې او که د بل نه ویني چې خامخا په خپل مات کې او بل بند چې خدي په اوټ باندې جنگونه هیڅ خبره نه ده او دا په یو بل پسې ګواښونه هیڅ خبره نه ده د څوک سپېړي گزارو نه هیڅ خبره نه ده او یا خو سر مات او یا غاښونه هیڅ خبره نه ده چې په قلار الیکشن په پښتونخوا کېږي نو د اوټ نه وروسته تبصرې به بیا په چا کېږي او پښتانه ښه ښکاري بد نه ښکاري جګړو باندې چې الیکشن لړاوي ښه په جپړو باندې ورزی په یو بل راټینګېږي نه په پړو باندې او یو بل سم شین کې په کوتکو او لوړو باندې خلکو به وایي جګړې نه دي دا د سپو کار دی خو اوس ماهران وایي چې نه د پښتنو کار دی او اخري بند چې الیکشن نه و خو چټي غولول دا خلک په امیدوارو باندې سې تنګول دا خلک په برش کاپلا میخ پیشکش پلګ نه پوهېدل دا خلک دم له سنخې وي خاصې شرمول دا خلک نو نورو قامونو ته انګاره ترقي میلاو شوه خو ماشاءالله مونږ پښتنو ته بدنیتي میلاو شوه